دا وخت تاسو له اهم خبر درکو. په ضلع ملکنډ لري پرته سیمه توتکان مټکنی کې د شپې ناوخته درې تنان وجل شوي دي. د واردات وروسته نامعلومه تنان په تیښته کې کامیاب شوي دي. تاسو له خبر درکو د ضلع ملکنډ په لري پرته سیمه توتکان مټکنی کې د شپې ناوخته په ډزو کې درې تنان وجل شوي دي. د واردات وروسته نامعلومه تنان په تیښته کې کامیاب شوي. مړه شوو کسانو لاشونه اسپیتال ته منتقل کولو وروسته پولیسو لخوا لواحقینو ته حواله کړي شوې دي. په فوري توګه د پیښې وجه نه ده معلومه شوې. د پولیس تر مخه د مړه شوو ځوانانو تعلق د مټکنی پیرانو او توتکان سره ښودل کیږي. د ضلع ملکنډ په لرې پرته سیمه توتکان مټکنی کې د شپې ناوخته په ډزو کې درې تنان وژل شوي دي. د واردات وروسته نامعلومه تنان په تیښته کې کامیاب شوي. مړه شوو کسانو لاشونه هسپتال ته منتقل کولو وروسته پولیسو لخوا لواحقینو ته حواله کړي شوي دي. په فوري توګه د پیښې وجه نه ده معلومه شوې. د پولیس تر مخه د مړه شوو ځوانانو تعلق د مټکنی پیرانو او توتکان سره ښودل کیږي.